the Legislative Welfare Organization tarafna da Aman bhai aur da gach kam team ne ter jat mashkur yu che da se khalko ta pusu ko ya da se khalko la raglan da gi awaz ya da gi khabara ya zamun da organization soch khalko ta makhi tak di che munga suku aur sakol gwaalu no Aman bhai sta sudera jat meharbani Allah de sta su qadar ki aur sta su par atlak ban sta su ko shamdi kumai meharbani دے وطن طول و مخیر حضرات کم خلق چ وسر کم چ زمنا دا وطن مالدار انا انار باپا انا زان تا وئی نا واما انا ڈاکٹران لوی وی من دے طول تا درخواست کو تے پدی کے من سر امداد کی او جا دادا کہ دے کہ اکثر خلق وس نشتا دے علاج بے حکومت تا خصوصا درخواست کو کہ دا حکومت دی موری جدا مگی تو حکومت لا پکار دی زمون طول ہسپتال نو سر تا اونو او مونږ نه تاسو کې چې مونږ دا وسایل څنګه نو خپل شو مونږ دا خپل غوړو دا وسایل مونږ ډېر غوړو مونږه خپل غوړو تاسو علاج تاسو خوراک مونږ د دینم خپل غوړو او د دینه خکې دی ته مونږ سره حکومت ودري دي او زمونږه سنټرو ویزیټونو کې او سره ډولې کې زمونږه اندازو لګي او دا غي مطابق مونږ له فند مقرر دي ان شاء الله چې مونږ با تاسو په شاندار طریقې دي بیمارانو به علاج کوو بسم اللہ الرحمن الرحیم ڈاکٹر صاحب خبر ہو کہ خستہ خبر ہو گئی اور مریضان مبارک اور دو شیروں نے تاثر ہوا ہو رہے وہ د خان د بچی گاڑی تلیم د گورا او د غریب د بچی گاڑی تب بستا گورا او خان زمون د غریب لباس تم گورا زمون غریبانان ہو اکثر لگورا زان نزیات خیال چې د بل ساتي هغه انسان با الله ګل ساتي او چرته د خیر ورځی خاوند بنشي څوک چې نبرت پر لږ کې تل ساتي بس الله دې ډاکټر صاحب له ژوند ورکی چې په غریبانو چکر راوخی او زه خو دې هسپتال ته پیله زر راغلم او ډاکټر صاحب ډېرې خوږې خبرې وکړې زه ترې متاثر شوم ان شاء الله مونږ به بیا هم دې له چکر راوخو دا به ګورو په دې مریضانو به چکر راوخو الله دې ډاکټر صاحب له عزت ورکړي چې د غریبانو له دون عزت وکړو او راغلو